او اوس خو چې فلحال موږ ګورو ډېر ښه وضعیت انشاءالله زموږ په وطن کې روان ده. ټولو هېوادوالو دا غوښتنه کوله چې باید زموږ په وطن کې صلح راشي. نن صلح راغلې ده. ټولو هېوادوالو به دا ویلي چې کاشکې داسې ورځې چې موږ لاړ شو د دې ځای نه تر هلمند، هلمند نه تر مزار، مزار نه تر ننګرهاره پورې هغه ورځ راغلې ده. ټولو ویلي چې هغه له دې وطن نه ورک شي، هغه هم انشاءالله ورک شو. ډېر ښه، امن امنیت. یاره تغییر خو خدای شاهد ده چې ډېر وي، نو په یو شي خفه یې چې رښتیا خبره یې چې هغه اردو هم لاړه، هغه نظام هم یو ډېر قوي نظام هم درلوده، خو خدای دې هغه بېرته راولي، هغه د موږ اردو د موږ نظام دې خدای بېرته راولي. خوشحاله په دې چې امنیت ډېر ده، امنیت ډېر ده. وخته دې سر خوندي نه و، مال دې خوندي نه و، اوس هر څه خوندي دي. امارات اسلامي نه موږ ډېر خوښ یو.